بسم الله الرحمن الرحیم. ډیر سټوډنټ السلام علیکم. په نننۍ ویډیو کې به مونږ د نهم کلاس میتھمیټکس ایکسرسایز 1.1 کې کوېسچن نمبر 1 2 3 سالو کوو. د نه مخکې تاسو ته یو ریکویسټ دی که تاسو د دې نه مخکې زما د دوه ویډیوګانې نه کتلي چې ما یو اولنی ویډیو په definition of matrices باندې ساده کړل او دویمه ویډیو می ټایپس اف matrices باندې ساده کړل. نو زه به د هغو دوه ویډیو لینک په ډسکرپشن کې ورکړم، مهرباني وکړئ ټول نه مخکې هغه وګورئ، نو تاسو بیا ایکسرسایز 1.1 کې هیڅ قسمه مسله نه وي. او دغه شنه که تاسو زما په چینل باندې اولنی ځل باندې نو مهرباني وکړئ زما چینل سبسکرایب کړئ. که دا ویډیو درته خوښه راغله نو د خپل ملګرو سره هم شیر کړئ او لایک یې هم کړئ. نو راځو اوس کوېسچن نمبر 1. نو کوېسچن نمبر 1 مونږ ته څه وایي؟ کوېسچن نمبر 1 مونږ ته وایي which of the following are square and which are the rectangular matrix. په دې لاندې کې وایي کوم matrices زموږ سره سکویر دي او کوم زموږ سره rectangular دي. نو rectangular matrix اول وپېژنو بیا square matrix وپېژنو. نو square هغه matrix ته مونږ square matrix به وایو چې پای کې زموږ سره د روګانو او د کالمونو تعداد یو شان. دا ما په types of matrix کې ښه په ډیټیل سره ډسکس کړلي. او rectangular matrix څه ته وایي؟ هغه matrix چې په هغې کې زموږ سره د روګانو او د کالمونو تعداد یو شانته نه وي، نو هغې ته بیا rectangular matrix وایو. نو اولنی یو راځو چې اولنی آیا زموږ سره ریکټنګولر دی که سکویر میټرکس دی. نو که موږ وګورو په دې کې زموږ سره روګانې څو دي، نو اول به روګانې کاونټ کوې. نو دا زموږ سره R1 شو، دا زموږ سره R2 شو، یعنی دې کې دوه روګانې دي. کلمونه پکې څو دي؟ نو ورټیکل لاین به ډرا کړو، دا زموږ سره C1 شو او دا زموږ سره C2 شو، یعنی دوه پکې روګان دي، دوه پکې کالمونه تعداد یو شانته شو. نو کوم میټرکس شو؟ دا زموږ سره سکویر میټرکس شو. نو موږ به ولیکو کوېسچن 1 سلوشن اولنی پارت. ولیکو چې میټرکس A is a square matrix. دا کوم میټرکس دی؟ سکویر میټرکس دی. اوس به دویم جزله راشو. نو میټرکس بی ته وګورو څو پکې روګانې دي؟ دوه. کلمونه پکې څو دي؟ درې. تعداد برابر دی نه دی برابر. نو کوم میټرکس شو؟ ریکټنګولر شو. نو موږ به ولیکو چې میټرکس بی is a rectangular matrix. کوم میټرکس شو؟ rectangular matrix شو. سی ته وګورو کلمونه روګانې پکې څو دي؟ درې. 1 2 3. کلمونه پکې څو دي؟ درې. 1 2 3. تعداد برابر دی؟ یس برابر دی. نو کوم میټرکس شو زموږ سره؟ سکویر میټرکس شو، rectangular نه شو، سکویر میټرکس شو. نو به ولیکو چې میټرکس سی is a square matrix. کوم میټرکس شو؟ دا زموږ سره سکویر میټرکس شو. ښه 4 ته وګورو. 4 نمبر دا زموږ سره اصل کې ډي میټرکس دی، دی ولا شوي کتاب والا. نو ډي نمبر زموږ سره روګانې پکې څو دي؟ یو. کلمونه پکې څو دي؟ یو پکې کلم دی. نو کوم میټرکس شو؟ سکویر میټرکس شو. موږ به ولیکو 4 نمبر چې میټرکس ډي is a square matrix. کوم میټرکس شو؟ سکویر میټرکس. اوس 5 نمبر لره شو. نو 5 نمبر ته موږ سوچ او غور وکړو. نو دې کې روګانې څو دي؟ یو پکې رو ده. کلمونه پکې څو دي؟ دوه پکې برابر دي تعداد کې نه دي برابر روګان او کلمونه. نو دا کوم میټرکس شو زموږ سره؟ ریکټنګولر میټرکس شو. موږ ولیکو میټرکس E is a rectangular matrix. کوم میټرکس شو زموږ سره؟ ریکټنګولر شو. اخیری نمبر F نمبر روګانې پکې څو دي؟ E نمبر EF سای دا F دی، دا زموږ سره F نمبر دی. F نمبر کې روګانې څو دي؟ یو پکې رو ده که نه دوه پکې روګانې دي،
یو رو دا شوله بل رو دا شوله دوه پکې روګان دي کلمونه څو دي نه درې دي نه درې نه دي یو دی یو پکې کالم دی نو تعداد کې برابر دي روګان نه دي برابر نو کم میټریکس شو ای زموږ سره هم ریکټنګولر میټریکس شو نو به ولیکو چې میټریکس ای is a rectangular matrix. I hope چې تاسو به اوس په سکویر او په ریکټنګولر میټریکس کې فرق کولی شي چې کله په یو میټریکس کې روګان او کلمونو تعداد یو شان ته فار ایگزامپل 2 شو 2 یو میټریکس کې 2 روګان شو 2 په کلمونه دغه شان ته 3 روګان شو 3 په کلمونه شو نو دا هغه به موږ سره هغه ته به څه قسم میټریکس سکویر وته وایي او ریکټنګولر به څه ته وایو چې روګان او کلمونه پکې برابر نه فار ایگزامپل روګان پکې 2 شو کلمونه پکې 15 شو ور برابر نشو دي ته به څه قسم میټریکس وایو ریکټنګولر میټریکس به وته وایو اوس کوېسچن نمبر 2 ته سوې لیست اف د order of the following matrices لاندې میټریسز وایي order وخایي چې دی بس order نو اوس order نه څه مطلب دی د یو میټریکس د order نه څه مطلب دی فار ایگزامپل ا زما سره یو میټریکس دی کنه نو د دې د order نه به څه مطلب وي order of h معلومون سبق په دې میټریکس کې باول نمبر اف روز وګورم نمبر اف روز به وګورم چې په دې میټریکس کې څونه روز دي بیا به ملټیپلایډ کوم هغه د چا سره د نمبر اپ کالم سره ان ا په ا کې زموږ سره څونه روګانې دي او څونه کلمونه د هغې پراډکټ موږ څه وایو آرډر ورته وایو خو دا ملټیپلیکیشن سیمبل موږ بیا په بای باندې ریپلیس کوو نو دی زموږ سره نوټیشن دی د میټریکس د آرډر نو اسانه طریقه ته به اول په یو میټریکس کې څه وګورې چې روګانې پکې څو دي هغه به ولیکې بیا به بای لفظ ولیکې بیا به وګورو چې په دغه میټریکس کې زموږ سره کلمونه څو دي هغه به ولیکې دا به دغه میټریکس آرډر لکه زه د اولني میټریکس معلوموم کوېسچن نمبر 2 کې پارت 1 زه د آرډر اف ا معلوموم نو څنګه یې معلومول په دې کې د روګانو ګورول به روګانو تعداد معلومو نو روګانې په دې کې څو دي یو پکې دا r1 شو دغه شان ته دا زموږ سره r2 شو نو څو روګانې دي دوه پکې روګانې دي بیا به بای لفظ لیکو سر بای ولیکو دی نوټیشن دی او کلمونه پکې څو دي یو دوه درې پکې کله بیا به 3 ولیکو نو دې آرډر سره راغی 2/3 دغه شان ته د دویم آرډر به سره شي آرډر اف بی روګانې پکې څو دي یو بیا به بای ولیکو کلمونه پکې څو دي یو نو 1/1 ښه د سی آرډر سره د 3 نمبر به اوس وکړو چې 3 نمبر آرډر دلته به سوري اف ولیکو دلته به هم اف ولیکو آرډر اف سی د سی آرډر به سی نو ګوره اول به روګانې نو سر څو روګانې دي پکې دوه پکې روګانې دي دا r1 شو که کمپیوز کېږي نو هاریزنټل لاین په میټریکس باندې راکوي دا موږ ته روګانې ښیي نو څو روګانې شوې دوه پکې روګانې شوې بیا بای لیکو کلمونه پکې څو دي سر 3 پکې کلمونه دي نو دا کم میټریکس شو 2/3 میټریکس شو ښه دغه شان ته دې به آرډر ورسره راشي د دې به آرډر زموږ سره راشي 3/2 ولې 3/2 راغی څکه راغی چې ګورې روګانې پکې څو دي 3 کلمونه پکې څو دي 2 او په منځ کې بای لفظ لګو نو 3/2 میټریکس شو ښه د دې 5 نمبر به سره راشي نو روګانې پکې څو دي 1 بیا بای ولیکو کلمونه پکې څو دي 2 نو 1/2 ښه د ډي نمبر زموږ سره آرډر سره د 6 نمبر میټریکس ډي آرډر به سره شي نو کلمونه روګانې پکې څو دي 3 بیا بای لفظ لګو کلمونه پکې څو دي 3 نو کم میټریکس شو 3/3 میټریکس شو نو دې نه موږ ته د دې خلاصه دا شوه چې آرډر معلومو نو څه به لیکو اول به روګانو تعداد ولیکو معلوم کو په دغه میټریکس کې بیا بای لفظ لګو بیا په دغه میټریکس کې کلمونو تعداد لیکو نو اوس که تا ته څوک دا خبره وکړي چې تا ته وایي چې ته 2/3 میټریکس ولیکه 2/4 میټریکس ولیکه یا 2/4 میټریکس ولیکه نو دا به څنګه لیکې ته به یو د میټریکس نوټیشن چې کوي یو نوم به ولا ورکې په ایگزامپل ته ما ا ووایو نو اوس به ته داسې میټریکس لیکي چې په کې زموږ سره څو روګانې دوه پکې روګانې او کلمونه پکې څو 4 پکې کلمونه نو اول به ځان له 2 روګانې سازي کې
نو 1 شو فار ایگزامپل زه 2 راغی بیا او کلمونه به څو ساز کې 4 کلمونه نو 1 یو کالم دا شو یو کالم دا شو 2 شو یو کالم دا شو 3 شو فار ایگزامپل ته ما 4 ولیکو نو ګوره یو کالم شو سوري 3 کالم 4 کالمونه شو روګان یو شو بیا دغه شی دلته پکې نور الیمنٹ ولیکه دی لاندې دا کم میټریک شو 2/4 میټریک شو دغه څنګه تاسو وګورئ چې 2/1 ولیکه نو د به څه مطلب چې دوه پکې روګانې خو یو پکې کالم وي نو 2 1 فار ایگزامپل دا زموږ سره د اډر وسره راغی دې ته مې بي ووایو او د اډر زموږ سره 2/1 راغی نو آی هوپ چې تاسو په دې خبرو پوه شوي ها اوس زموږ سره کوېسچن نمبر 3 نه مخکې به مونږ اول د میټریک جنرال فارم ډسکس کو چې د میټریک جنرال فارم څه دی فار ایگزامپل د 2/2 خبره زه کوم 2/2 زما سره میټریکس دی نو د هغې جنرال فارم زه لیکم A11 A12 A21 A22 اوس سره د A11 او د A12 او د A21 او د A22 د څه مطلب دی باندې ځان پوهو زه دې سمپل د اولنی الیمنټ راخلم A11 مونږ جنرال لیکو I throw and jet کالم نو دی کې د اولنی انډکس متصخي روخي او د دویم متصخي د مت کالم خي I throw and jet کالم نو دغه شانت په دې کې به د متصخي اولنی زموږ سره روخي او دویم متصخي کالم خي نو اوس A11 څه مطلب شو چې د اولنی رو او د اولنی کالم الیمنٹ شو A12 څه مطلب شو ګوره دا کومه رو ده اولنی رو ده او کالم سره سیکنډ کالم دی نو دی نوټیشن موږ ځکه لدی پوزیشن بس شي A12 براشي دا شانته A21 بس مطلب ګوره سیکنډ رو ده او کالم سره فرست کالم دی دا شانته A22 بس مطلب سره شي چې ګوره دی الیمنٹ پوزیشن سره سیکنډ رو ده او کالم سره او سیکنډ کالم دی نو دی مطلب دای زموږ سره و دغه شانته که زه میټریکس بی او راواخلم 3/3 خبره کوم B11 B12 به راشي B13 به راشي B21 به اوس راشي دغه شانته B22 به راشي بیا B23 به راشي بیا به B31 B32 او B33 اوس د B فار ایگزامپل تاسو وګورئ چې B23 څه مطلب دی ګوره د الیمنٹ پوزیشن سره د دې ګور دا الیمنٹ په کم رو کې پروت دی په سیکنډ رو کې پروت دی په کاسویم کالم کې پروت دی په تل کالم کې پروت دی د پوزیشن سره B23 راغی آی هوپ چې تاسو په دې باندې پوه شئ اوس تاسو خپل کوېسچن نمبر 4 لا وفاسه سوري کوېسچن نمبر 3 لا وفاسه راځو نو کوېسچن نمبر 3 کې زموږ نه څه غواړي کوېسچن نمبر 3 موږ له دا یو میټریکس راکړی کم میټریکس دی 4/4 یو میټریکس دی موږ ته وایي چې تاسو د دې الیمنٹ ویلو معلوم کړئ اولنی الیمنٹ دی A12 بیا دی A23 موږ به دا اوس معلومو ډېر اسان طریقه ده دې دپاره ځان پوهه کړئ ډېر اسان طریقه دی دپاره چې دا به څنګه معلومو نو تاسو به کوېسچن سویم دی دا تھرډ کوېسچن دی پارت 1 الیمنٹ موږ څه معلومول غواړي A12 دلته به ولیکو سلوشن اول پارت 1 سلوشن ګوره اولنی رو باندې به لاین ډرا کوئ هاریزنټل لاین به ډرا کوئ اولنی رو باندې به لاین ډرا کوئ بیا 2 دی په سیکنډ کالم به ځکه چې ما تاسو چې د دوه میلیون ته کالم خي چې په کم نمبر باندې د دوه لاینونه ټچ شو تاسو به د قویلو راځي نه قویلو سره زوم سره دلته په کم لاین ټچ شو په کم نمبر ټچ شو ساري په 2 باندې دی ویلو سره ل A12 راغله اوس دغه شانته دویم نمبر جزء نو که دې ته موږ سوچ وکړو نو دویم موږ څه څخه چا ویلو معلوم کړئ A23 نو A23 ویلو معلوم کړئ نو ګوره سیکنډ رو ده اول الیمنٹ موږ ته روخي نو په سیکنډ رو به یو لاین ډرا کوي هاریزنټل لاین به ډرا کوي بیا به په تھرډ کالم ورټیکل لاین ډرا کوي په کم نمبر باندې وجنګېدل دا دوه لاینونه په 0 باندې ویلو سره له 0 راغله
ها اوس third element زموږ څه معلومو A32 اوس به څه معلومو A32 نو ګورئ په فرست رو باندې ساري په third رو باندې به څه ډرا کوئ لاین ډرا کوئ دا زموږ سره بلو د زیړ لاین تاسو ته ښکاري دا مې ډرا کړو ښه اوس دغه شانته په دلته 2 دی نو په سیکنډ کالم به یو لاین ډرا کړو په کم پوینټ وجنګېد په نمبر وجنګېد په 1 باندې د ویلو سره 1 ویلو راغلی اخر 4 نمبر به زه وکړم نو دا به ستاسو هومورک شي نو 4 نمبر ویلو سره زموږ سره A43 نو A43 به اوس د دې ویلو به معلوموم نو ګورئ زموږ سره 4 کالم باندې رو باندې به لاین ډرا کوي دا زموږ سره 4th رو ده او په third کالم باندې په کم پوینټ په کم نمبر وجنګېدل په 6 باندې د دې ویلو سره له 6 راده I hope چې تاسو ته به exercise 1.1 کې question 1 2 او 3 اوس کلیر شوی نو